منم چې دنیا د خلکو ډکه د بادشاہ خو د خړو پښتنو په کې مثال نه پیدا کیږي منم چې دنیا د خلکو ډکه د بادشاہ خو د خړو پښتنو په کې مثال نه پیدا کیږي د ځان په هیرې دوبانی رېګه مخاصده د یار د هیرې دوه مړه سوال نه پیدا کیږي